عزیزان محترم خوگو معزز و مکرم و مسلمانان ورونو اللہ تبارک و تعالی د نعمتونو څخه یو عظیم نعمت اولاد دے او دا دریم جمعہ دا چې موږ د اولاد تربیت باندې خبرې کوو او د اولاد د تربیت اهمیت ذکر کوو. اولاد په تربیت کې لکه څنګه د استاد یو لوی رول او اهمیت وی چې ماشومانو تربیت احسن طریقې سره استاد کوي، خو دې نه زیات رول دا د والدینو دی او د پلار په مقابله کې د مور تربیت ډیر لوی اهمیت لري، ځکه چې ماشوم کله دنیا ته راشي او د سترګې اوغړېږي او غوږونه یې اورېدل شروع کړي، نو دی اگر کا خبرې اترې نشي کولای، اظهار مافی ضمیر نشي کولای چې زړه کې څه دي هغه ښکاره کړي، خو کیمرې غوندې هغه حالاتو نقشه را ونیسي. البته کیمرې او د کې دا فرق دی چې کیمره صرف ظاهر لحاظ سره څیز را ونیسي، هغې نه څه نصیحت نه قبلوي، خو دا ماشوم دا باقاعده ته ورباندې هغه حالاتو نه څه فائدہ یا نقصان هم اوچتای. عزیزان محترم، میں دے چکل دیندار وے نو پاگے وقت باندے ماشومانو نا دا وقت اولیاء اتقیاء اذکیا او دا وقت شیوخ او ائمہ جوڑے دل پیدا کے دل. نن زمون او تاسو حالات سنگی دی، اولاد مو ورس پا ورس باندی دین نل ریکی گی، اگا وجہ دا دا چکور کے دته تربیت نه دی ورکړی شوی، د ده د اصلاح او د ده د آخرت د جوړولو فکر نه دی ورکړی شوی، ورنه مور چې کله دې بچی اصلاح کول غواړي بیا هغه مور د خپل بچی مستقبل هم جوړولی شي. په افغانستان کې یو بادشاہ تیر شوی دی، غالبا عبدالرحمن یې نوم و، نو زوی محاص ته تللی و جنګېدلو، اطلاع ورته راغله چې زوی له شکست وخوړلو وتښتېدلو او ماته یې وخوړله.
ډیر پریشان شو، کور ته واپس راغی او خفه پروت دی. خپل بیبی ورته وایي چې خیر شه، وختي رالی او ډیر خفه یې. وایي فلانای زوی دی نه دی، هغه شکست وخوړلو وتښتېدو. وایي زما زوی؟ وایي ها. وایي نشي تښتېدی، دروغ دی. ورته وویل چې با وسوق ذرایع سره مونږ ته معلومه ده، معتمدو ذرایعو سره مونږ ته معلومه شوې ده چې ستا زوی وتښتېدلو. وایي دا دروغ دی، زه نه منم. چې کله یو دوه ورځې ووتلې او صحیح حقیقت حال معلوم شو، نو خبره الټه وه. د د زوی نه دښمن تښتېدلی و، میدان یې پرېښی و. خاوند ډېر خوشحال خوشحال راغی، ورته وایي چې یوه خبره تا ډېر لوی احتماد انداز کې کوله، او زما هغه اطلاع چې با وسوق ذرایع زما ایجنسیو راته رسولې وه، هغه دې رد کوله په ډېره کلکه سره. نو هغه څنګه سو جواب چې تا رد کړل؟ وایي دا پرېږده. وایي نه، نه پرېږدم، اوس خو به ماته وایې. نو دې ورته وویل چې کله ها ما امید پیدا شو او ما سره شک راغی چې اوس زه په حمل حالت کې یم، نو ما دستا دا کور روټۍ نه خوړلې. ما به په خپلو لاسونو باندې مزدوري کوله، ټوپۍ جوړه کا، رومال جوړ کړه، شکور جوړ کا، او هغه به بیا خرڅولو. په هغه باندې به ما شپې او ورځې تېرولې. او دا یاد وساته، ستا دې زوی ته ما چیرې بغیر د اوداسه شودنې دي ورکړي، نو چې په حمل کې هم دونه احتیاط او په ورکولو کې دونه احتیاط ما کړی دی، نو زما او دستا بچای به څنګه دونه غټه ګناه کوي، کبیره ګناه به کوي چې د کافر نه به دی تختی او میدان جنگ به پرې دی. دما عزیزانو، میندو د خپلو بچو چې خیال ساتلو، الله تبارک وتعالی هغوی نه امام مالک رحمه الله تعالی غوندې هستی جوړه کړه. امام مالک رحمه الله تعالی چې کله مور یې بار بار د ذهن سازی کوله، او آخر یوه ورځ ورته راپاس د مورې اجازت راکو چې زه سبق ته لاړ شم او دینی علوم حاصل کوم، وی ودرېږه چې زه تا ته د علماو والے کپڑې درواغوندو. نو د علماو والے کپڑے او پګړې ورواغوستله چې کوم عام طور باندې هغه دور کې علماو به اغوستله، او داسې ورته بیا چې مبارک تې شه، او هغه نه پس یې بیا علماو ته ولېږلو، د علماو په خدمت کې حاضر کو چې زما د دې بچی تربیت وکا، بیا د دې کس استاد امام ربیعه الرائی رحمه الله تعالی غوندې هستی جوړه شوه. او هغه امام ربیعه رحمه الله تعالی نه پس د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم حدیث او درس الله تعالی جل شان دوی نه واخیشتو، او الله تعالی جل شان هو د دار الهجرت یو لوی عظیم امام وګرځولو. خدا ربیعۃ الرائی ها مور تربیت یې کړې وو. امام ربیعہ رحمه الله تعالی والد صاحب
سوک عبدالرحمن فروخ لیکی او زن کتابون ابو عبدالرحمن فروخ لیکی. نو حضرت فروخ رحمه اللہ تعالی جہاد دا پارا لاڑو لوی مالدارو اخبل کاروبار ختم کو اور طویل چیزو اللہ رضا دا پارا اللہ پلار کی جہاد کو الغوڑم او فارس سیڑتا رانوانشو آرمینیا آذربائیجان دی علاقوں کی جنگ او کو اویش کالا جنگ او کو دویشتو اویشتو کالو جنگ نپس اتویشتم کال اخپل کلی یاد ور تازہ شو پا دی اوقاتو کی دیتا پتا نیشتا چی زما دا ٹبر کم حبلو احگا لور میں پیدا شوے دا زوے میں پیدا شوے دے جواندی دی مڑ دی خزا میں جواندی دا مڑا دا سحال پتیر شوے دے خدای دا اللہ پلارے کے دو نمست ہو چوویش کالو پورے دی طرف تا توجہ ندر شوے اتوشتم کال راروان شو مدینی منورے تراغ شپیر ٹیم دے شپے پو وقت ماندے اخپل کورتا محلے تے چی دلنے شو کورتا مخامک شو نو کور دروازے پنیزے باندے کولاو کا او کورتا دلنے شو چی کوری وقت رو اگا بل حالت کے ہو د پکوم انداز باندې جوړ کړو پاغ انداز نه دی وای زه خطا شویم که څنګه چل دی په دې میز کې سہن تا یو نوجوان کس را ووتلو او نوجوان ورته وایي چې بابا لار درنه خطا شوی ده زما په کور را دننه شوې نو لاس کی نیزه ده ویزه دستا پا کور دن نشویم که تا ظالم از ما کور ترا دن نشوی تا دا خیال کرده چه زمانی ما تا زمان شمار علیم چه زمان کور ترا گلائی نو اگوی اخپلا میس که دیر زیاد تو سرا گرم شول او اخپلا میس که دیر زیاد تو سخشول او سکے گی چھے پتی میں اس کی خلق ہم رادان نشول بعضی علماء لکی چھے امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ پورے کسان را اورا سے دل چھے ربیعہ رحمہ اللہ تعالیٰ کورتا یو سڑے رادان نشول نو امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ چھے خلق اولی دلو نو نور غلی شول چه بس داغا کافی دی لئے با خبر اور سر ہو امام مالک رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائی چه اے بابا تاسو دی کور پزے با بل کور تا بونزم خپا عزت باندی بیادار کم وستوگ نیزائے دی کور سر تاس دی وی دا کور زما دے دا کور خود دی نوجوان دے وی سنگی دے دے نوجوان دے زفر روخ یما او دا دے فروخ کور دے دے میں اس کے موری چی آواز واوردو چی فروخ لفظ واوردو پا مندر آوات آواز وکو چی دا ربیعہ ستا پلار فروخ را گلے دے او فروخ تیوی چی دا دستا زوی دے دوار یوتر بلا غاڑ میلاو شوی او غاڑ باند سر میلاو شوال کور ترالل با وقت یہ تیر کو او سو سہر ٹیم دے سہر ٹیم تزی او چکلا دے سہر موز کوی او اگن پس جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزی مبارکی تودری گی او الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ روزی پوڑان دے وائی او دین فارغی گی
بیا نیمه نه جومات طرف ته واپس کیږي. جومات کې یو کس ویني چې احادیث او درس ورکوي او امام مالک رحمه الله تعالی غوندې اوچته هستی لوی لوی عظیم شیوخ د مدینې هغه ورته ناستی او د خپل درس شروع کړی دی. دی داسې حیران شو و یا الله دا به څوک وي چې دونه عظیم در محدث دی چې لوی لوی شیوخ ورته ناستی او دا قدرتی په دې وخت باندې د پلار رستو او د زوی رستو کیناستلو یعنی مخامخ نه دي سره کیناستی او که مخامخ و بیا هم نه پیژندلو ځکه شپې تیارې کیلی لیدلی و نو وایي چې دا به د چا زوی وي. یوه کس ته یې غوږ خوله ورنږدو کړه ورته وایي وروره راجانه تا څوک دې دومره عظیم و وایي دا یو داسې شخصیت دی چې د دې علاقې امام دی او اورېدلی مو دي چې د والي صاحب بېګا شپې راغلی دی فروخ یې نوم دی د هغې زوی دی. نو دلته فوراً راپاسي کور ته راځي کور کې شپې کوروالې ته ویلي وو ای زما ټبره 30,000 اشرفۍ د سرو زرو پیسې مې دروې څه دې کړي دي په وایي هغه موجودې دي چې ورته راغی ورته وایي چې پیسې دې په چا لګولې وایي په دمې لګولې دي وایي دا خو دې ماته محفوظ ساتلې دي د علاقې لوی امام ترېنه جوړېږي. زما عزیزانو میندې چې کله د خپل اولاد صحیح تربیت وغواړي بې الله تعالی جل جلال امنول ودارنګه دنه یو لوی شیخ جوړوي یو لوی عظیم مرتبه او الکاس جوړوي. اکه مور د خپل بچی تربیت نه کوي نو بیا یاد وساته هغه یو آواره د گلې سپه لکه څنګه چې منډې وهي په گلو کې دا ماشوم داسې آواره چرس اسکلی آیس اسکلی او افیم یې خوړلې یا یې پوډر اسکلی او په محلو کې آواره ګرځي. الله تبارک و تعالی زمونږ تاسو امید ہوتا د تربیت سوچ ورکړي چې خپل ماشومان او خیال اوساتي. نن مې یو واقعه کتله قطب الدین بختیار کاکی رحمه الله تعالی والا پلار یې مړ شو مور یې سلورو کالو سلورو میاشتو عمر کې سلورو کالو سلورو میاشتو عمر کې یو گوانڈی ته ویل چې لږ احسان سره وکا یوې ښکلې مدرسې کې ښکلی استاد سره داخل کا چې احسن طریقې سره نماز او تربیت وکړي. نو دا کس روان دی او دا ماشوم ځان سره بیایي په دې میز کې یو بل مشر ورته راغی هغه مشر ورته وایي دا بچای څوک دی وایي داسې مونږ یوه گوانډي کونډه ښځه ده دا هغوی بچای دی وای خا اوس چیرته بونځوې وای ابو یو عالم ته بونځوما چې هغه درس ورکي هغه سبق ورته وخایي کیدی شي الله سره ترېنه جوړ کی وای داسې وکا ما خبره اومانه راشه ما پسې زه یو کس درته خایم ابو حفص ته ورولا او هغه ته بیا ورولو زه به در سره ورشم سفارش به وکړم او دا هغه په وړاندې تربیت وکړي هغوی دې تربیت وکړي وی ٹھیک شو وی ابو حفص رحمه الله تعالی تورغلل دا مشر ورتوای چې دا کس دا حلق ته دا زتا سخوتا پرېدم وګوره خپل تربیت هوکا او ورته دا یو ویل چې دا عام حلق نه دی ان شاء الله الله ولا دون لوی عظیم خدمت تخلی او به لاړو دوړه کسان لاړ نو مشر ورته وایي هغه استاد ورته وایي شاګرد ته چې بچیا دا چا راوسته دا دې وپېژندلو وایي نه ما خو نه وپېژندلو او په لارې کې راسره عمل شو وایي دا خضر علیه السلام دی. نو خضر علیه السلام دی هغوی راته راوسته نو ستا تربیت اوس په ما شو زه به خپل حتل اوس کوشش کوم وایي کوشش یې کولو خو ابتدا کې امتحان اخلي تختې ور درواغشته بچیا صدر ته ولیکما ورته ولیکا سبحان الذي اسرى بعبده سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى دارته ولیکا
نور دې بچیا تا خو چیرې مدرسې نه راغلې؟ اوچت شوی وای نه کور نه راغلی وای مور نه دې زده کړه کړې ده لیکلې وای نه وای بیا دا څنګه وای نو وای ما مور حافظه ده د پنځه لسو سپارو او زما مور به چې کله ژرنده چلوله میچن بیا چلوله نو په هغې وخت باندې چلولو په وخت بیا تلاوت کولو زه د دې غېږې کې به پروت وم هغه تلاوت به ما له دې نه اورېدلو پنځلس سپارې دې یادې کړې دي او هغه پنځلس ټولې سپارې ما هم زه دې یادې کړې دي او بعضی کتابونو خو بل انداز لیکلی دي زه مور خېټې کوم چې مور تلاوت به ما اورېدلو او ما مور خېټې کې یادې کړې دي له مور وزما عزیزانو چې مور ژرنده یا میچن چلوي او په دې وخت باندې خپل بچی غېږې کې ده او سندرو په ځای باندې الله کلام ورته وایي او پنځلس سپارې یادې دي روزانه تلاوت کوي او روزانه دا بچی اوري او هغه یادې کوي نو دغه دې بچی نه بچی څه جوړېږي آئنده یقیناً د وخت ولی الله بھائی نو چې څه وخت یې د ده امتحان واخیستو او اوله سپاره دویمه سپاره درېیمه سپاره څلورمه سپاره پنځلسمه سپاره ورته واوروله وایي بچیه اوس نور سبق درکوم وایي راکا څلورو ورځو کې بقایا پنځلس سپارې یادې کړې او بیا د وخت ولی الله جوړ شو یوه ورځ وفات کیږي جنازہ پرتا دا اعلان کی گی چھے یو وصیت یہ دے ویدا سے کس پا زمان جنازہ کوی چھے پٹول عمر کی چیرے حرام او گناہ کارنوی کڑے او دا سے کس پا زمان جنازہ کوی چھے ہر مازیگر مازنہ موڑان دے نفل کڑی وی او اگر قصبہ جنازہ کی چہ دا دریم شرط ہوں وی پکے چہ ہمیشہ تکبیر اولا سر الموس کڑے وی جنازہ پرتا دا لوی لوی مشایخ دی لوی لو علماء ناس دی خوچانا بچیرے یودرے تکبیر اولا فوت سوے ہو چانا و مازیگر نمک کے نفل پاتے شوے ہو خام خواب دونا کوتا ہی زندے شوے ہو جنازہ تا سک نوڑان دیکھے گی آخر با امر مجبوری سلطان شمس الدین دا اگے دور بادشاہ را اڑان دیکھے گی اوائی چھے اے مرشدو زما راز دینن کولاو کو ما کو ٹول عمر دا راز ہر چانا پٹ ساتھ لیا ہو خونن وستا جنازہ مجبوری دا بل سک را اڑان دیکھے گی نو با امر مجبوری ٹولو تا اڑان دیکھے گی او جنازہ اڑتا کئی دا اوغد بادشاہان دا سے ہو ولی مومن دو والدین تربیت کرے ہو نن بادشاہان سنگے دی دا نن سبا دور بادشاہانو تے چھو گو رے شرم او حیا بدرزی چی دے دوی کردار ذکر کوئے پا اگے باندے دا دوی اگا کردار او دا اخلاقو نا دونا متنفر بے چھے پا مجلس کی بدا آگوی ذکر کول نشے کول ہے او دا اگا دور بادشاہ چھے دنہ دا مازیگر وال سنت اگا نفل چیرے ندی کزا شوی چیرے تکبیر اولا ندی کزا شوی او زمانگو وال بادشاہ حال با اختر المازی کی جمعی المازی کی ہم نووی نے دیما عزیزانو دیل وجن مونتا ستا پکار دی چھے دا خپل اولاد تربیت تا توجہ ور کئے گورے دا زمون نوے جنریشن دے دا تباہی طرف تروان دے دوی قرآن مجید تلاوت پر زائے باندے فیس بک اخپل زندگی دا تیرولو ذریعہ گرزا ولے دا دا وقت پاسی ذریعہ یہ گرزا ولے دا دا کامیابی ذریعہ یہ گرزا ولے دا او اخپل ایوہ مشغلہ
یہ بس فیسبوک گرزا والے دے دیما عزیزانو اخپل و بچو خیال اوساد رہے گنی بیا با حالات نوروی دے بچونا توقع تا سو مس آتے چہ دا با زما سبا خیال اوساتی زما با قدر اکڑی زما بیماری پو وقت باندے زما خدمت پو اکڑی دا ای خیال استو محال استو جنون ہا کچیرے دے بچو تا متوجہ ورکڑا نہ سو پلار دالے پا موبائل لگیا ہوئی مور یہ دالے پا موبائل باندھے لگیا ہوئی رو رے دالے پا موبائل باندھے لگیا ہوئی بیا کشر اگوی نہیں بس بیا اول ٹکائے دا سکی موبائل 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 کور کے ہر وقت موبائل ہوئی نو معصوم پا ذہن کے دا خبر ہم کی نہیں اے وہ رضی مقابلہ شروع شوا استاذانو تپوس کی استاذ بچانو نے تس جوڑے دل واڑے تس جوڑے دل واڑے نو یو ماشو مور تیرا پاس دلو وے بچیا تس جوڑے دل واڑے وے زا آئی فون جوڑے دل واڑا ما وے دا والے وے زکا چیز سہر را پاسم او کا سکول نظم او کا شپیس عملم مور میں زانتا ہم آئی فون لگا والے دے پلار میں زانتا لگا والے دے او ما تربیت باندے بالکل توجہ نہ را کوی لہذا زوائے ما چیز با آئی فون دے زی جوڑ شم چی کم از کم مور او پلار زمان تر تا ہو کم از کم گوری خو کر دے ما عزیزانو دا بچی زمان دستا در اصلا تبا کی گی چی ما شم سی او موبائل میں ورکڑے نوی بعض بھی ابلا کسی نہ کی گی ولی چی ما زن دے اخبر موبائل نہ اوباسی زکا دیتا ہاں یو موبائل وقت چلو تلو بے پکاو گیمون اوڑتا ہوں زما عزیزانو دل وجہ میں تاسل میں درخواست ہے دا خپل و ماشومانو باندے خپل و بچو باندے خپل اولاد باندے رحم ہو کہے دوی باندے شفقت ہو کہے دوی باندے مہربان شے او دا دوی خیال او ساتے تربیت ہو کہے دا موبائل پزے باندے قرآن پلاس ور کہے موبائل پزے باندے کتاب پلاس ور کہے او تاسو دوی پو وقت کے موبائل پزائے باندھے دوی تا توجہ ورکوے اللہ تعالی جل جلال امن والو دے مونگتا دا خپلو اولادونو صحیح تربیت کو لو توفیق نصیب فرمائی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین